Right now and press the bell icon. Never miss an update. Assalamu alaikum malgaru umeed satam chutul malgari ba khayai da juan pa kho satun ki bhai umeed satam chita subar tere shevi dwa ued yogano na san se izdakda kadi بیا هم تاسو ته قسمه مسالی په سکرین باندې زمان نمبر تاسو ته راځي هر ټیم په واتس اپ باندې رابطه کولای شئ. په اولنۍ ویډیو کې مونږ دا خبره کړې وه چې د یوټیوب نه پیسې ګټل رښتیا دي یا دروغ. په دویمه ویډیو کې مونږ دا خبره کړې وه چې جیمیل په څو طریقې دي، د جیمیل د جوړولو څو طریقې دي او جیمیل په څو قسمه دي هغه هم تاسو کتلی وه. نن به مونږ خبره کوو چې آیا یو کس ځان له د یوټیوب دپاره چینل جوړی د پیسو ګټلو دپاره، نو هغه خو به دا سوچ کوي چې اول تاوله به ما څوک نه پیژني، نو زه به څنګه خپل 4000 گھنٹی واچ ٹائم او 1000 سبسکرائبر سنگ برابر ہوما. دا ہم یو ډیر مشکل کار دے خو هاغه چا د پاره سوک چی اسی یوټیوب ته خوشحالی گی او ویڈیو گانی نکی. نو دا غی نمخ کی کچر تاسو تر وسه پوری زمونگ چینل اکرم علی 107 نوی سبسکرائب کرے هاغه سبسکرائب کئی د نوی ویڈیو گانو کتلو دپاره. نو ټولو نه اول خبره راځي د واچ ټایم، بیا ورپسې راځي سبسکرایبر. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې په 2020 کې د یوټیوب دا قوانین دي چې هر کله ستاسو 4000 گھنٹې واچ ټایم او 1000 سبسکرایبر برابر شي. مثال په طور کاغه تاسو په 6 ورځو کې برابر کړو د چینل سٹارټینګ نه، کاغه تاسو په 1.5 کال کې برابر کړو یا په 6 میاشتو کې برابر کړو یا په 2 کالو کې، خو یوټیوب والا دا 1 کال ټیم په دې وجه خوده دی چې آیا دا 1 کال کې چې کم دی دا کم یوټیوبر چې دی په دې کې دومره همت شته چې دی ځان له 1000 سبسکرایبر برابر کی او ورسره خپلې ویډیوګانې په 4000 گھنٹو واچ ټایم باندې په خلکو وګوري. نو یقینا چې دا مشکله ده چې اوله کې جان پہچان جوړول، نو تاسو لا پکار دي چې هر کله هم ویډیوګانې جوړوئ هغه که تاسو د شاعرۍ ویډیوګانې جوړوئ یا د ولاګ جوړوئ یا د کوکینګ جوړوئ یا چاته نور څه زدکړې ورکوئ یا ټیچنګ کوئ یا چاته نور هر قسمه ویډیوګانې کوئ، نو تاسو له پکار دي ستاسو اولنۍ کمې ویډیوګانې چې دي هغه چې څومره لنډې وي. یوه خبره شوه، بله ده چې ستاسو په ویډیو کې څومره صفائی او څومره تاسو په خانداز سره چې کم دی خبرې کولی شئ، ستاسو به پخپله سبسکرایبر شروع کیږي. خو دا نه ده چې کله تاسو لس ویډیوګانې خوځي او تاسو وایئ چې سبسکرایبر نه راځي، ویډیوګانې مې څوک نه ګوري، دا خواسې ټینشن دی، دې نه به قلار شما. تاسو ته یوټیوب کلم کل اجازه درکړی ده چې تاسو خپل لینکسونه شیر کولی شئ، خو دا هغې دپاره هم صحت دی، داسې نه چې تاسو ویډیو کوئ او تاسو سره مثال په طور 1500 کسان چې کم دی په واتس اپ کې، یو 200 په ایمو کې او یو 1500 چې کم دی په مسنجر کې او نور ورپسې سم په فیسبوک کې یا نور داسې سمرګري چې تاسو هغو ته لیږئ چې بس سبسکرایب کا، دا به چاته نه وایي چې سبسکرایب کا. هر کله چې ستاسو ویډیو کې داسې صحیح چې بل انسان تی سنه سه زده کړو کی ټیک ده، نو هغه به بې شک ستاسو ویډیو پوره ګوري، ستاسو چینل به سبسکرایب کوي. د هغې دپاره تاسو چې کله یوټیوب ته ویډیو خیږي د دې نه پس تاسو ټایټل ټیک ډسکرپشن تمنیل دا هر څه لګول غواړي.
چه هر کل ستاسو دا برابرو ستاسو ویڈیو با پا سرچنگ کی هم رازی ستاسو چینل چه سوک سرچ کئی ستاسو چینل با پا خپل دا آغو مخول رازی دا خبرمو شوا نو هر کل چه تاسو پا یو ٹیم باندی خپل لینکس بینتہائی شیئر کئی تاسو تا با ڈاریک اپشن راشی چه نور لینکس ما شیئر کوا نو تاسو لپکار دی چې کله ویډیو خې جوی کم از کم گھنٹے یوی نیمه پوری ویډیو با پخپلا هم نه ګورئ خپل د موبایل نه دا هم ډیر زیات نقصان ورکوي ځکه چې هغه په پبلک کم واچ ټایم چې لپ پبلک کې ناراض یاستا په پرسنل جی میل ناراضی کچری تاسو سره دویم جی میلی بهشک ته خپل په موبایل کې آن کا او ویډیو ګور خپل کمنټس پیو کا لایک او د هغه جیمیل نه یو ملګرو سره شیر کا خو نه دی په کار چې ته په خپله ویډیو لس پیرې ګوري پنځه لس ګوري که نور کسان ستا ویډیو پنځوس او سل کسان ګوري خو چې ته یې په خپله پنځه پیرې ګوري نو ستا دا پنځه پیرې نقصانی ده او بل کس چې یو پیروم ګوري هغه فایده ده نو تاسو له په کار دی چې خپلې ویډیوګانو کتو شوق کوئ یای په دویم جی میل باندې ګورای او یای د بل چا په موبایل کې ګورای خو هر کله چې تاسو د ویډیو لا کم ټایټل ټیګ ډیسکریپشن او تمنیل ورکای تاسو کوشش کوئ چې پردو موبایلو کې هغه سرچینګ کوئ چې آیا زما دا ویډیو یوټیوب والا خلکو ته خی که نه خی و زما چې کم دی ستاسو په دوا سره ټایټل ټیګ ډیسکریپشن تمنیل هر څه ستاسو د ملګرو په دوا سره برابر دي د خویندو وروڼو نو زما چینل چې کم دی یوټیوب والا تر اوسه پورې 28000 کسانو ته چې کم دی مخې ته شو کړی دی چې دا یو چینل دی مثال په طور په دې باندې تاسو څه قسمه ویډیوګانې حاصلېدی شي تاسو د صحیح زده کړې کولی شئ هغه به تاسو له چې کم دی یوټیوب بیا په خپل آپشنې درکوي چې ستا چینل نن دومره خلکو کتو په پاکستان کې ستا سبسکرایبر دومره دي په بهر ملک کې ستا سبسکرایبر دومره دي ستا چې کم دی 100% واچ ټایم کې 40% واچ ټایم چې دی په پاکستان کې دی د هغې نه علاوه چې کم 60% دی هغه ستا د دنیا په نورو ملکونو کې دی خو هر کله چې ستاسو ویډیو د خپل ملک نه بهر څومره کتی کیږي خدای دی کې هغه ستاسو ورور وي ستاسو ترز وی ماماز وی خو چې د پاکستان نه بهري ستاسو هغه ویډیو به هم ډیره زر مخې ته ځي نو تاسو له پکار دي چې اوله کې لږې مسلې مسایلې نو مونږ خپل د علم مطابق چې څومره هم مونږ څه زده کړي دي په دې درې څلورو کالو کې هغه به تاسو سره شیر کو او بیا درته هم ویم چې دا د څه قسمه مسلې په کمنټس کې هم تاسو مونږ ته هغه بیانولی شئ او په واتساپ نمبر هم سره رابطه کولی شئ نو تاسو ته به د هغې جواب میلاویږي خو تاسو چې هر کله د چینل نوم ایږدئ نو تاسو به د چینل نوم چې کم دی داسې ایږدئ چې د هغې نه مخکې چې کم دی په پوره دنیا کې په هغه نوم باندې بېشکه وي به لکه مثال په طور نن سبا خلک وایي طاهر خان د پښتنو دپاره ډیر غټ خدمت کړلی خپل د قوم دپاره تاسو به خدا هغه قصې نه خبر یې بیا چې یوسف جان د پښتنو دپاره څومره خدمتونه دي نو هغه مونږ له نه دي هیرول پکار خو دا نه دي پکار چې تاسو چینل جوړوئ یا د یوسف جان په نوم جوړ کړئ یا د طاهر خان په نوم جوړ کړئ یا د سعودي کې بل یو زمونږ ډیر روغ خوږ ورور دی سید بادشاه یا د هغه په نوم جوړ کړئ یا نور هم داسې سوشل میډیا والا شته ستاسو به خپل یو سوچی چې زه خپل چینل له داسې نوم کېدمه چې سبا دپاره زه به دې نوم باندې فخر کوم چې آیا ما دا ځان له خوښ کړی او نن ماته سړی وایي چې د پلانکي چینل مالک دی نو چې هر کله ستاسو 50 ویډیوګانې وشي سلو شي نو چې کله هم ستاسو یوه ویډیو وایرل شي د هغې یوې د وجې نه ستاسو 4000 ګنټې واچ ټایم هم پوره کېدی شي او ستاسو چې کم دی 1000 سبسکرایبر هم پوره کېدی شي نو داسې غټه خبره پکې نشته چې تاسو به 4000 ګنټې واچ ټایم څنګه پوره کوئ او یا چې کم دی 1000 سبسکرایبر به څنګه پوره کوئ
نو هر کله چې تاسو سبسکرایبر او دا شروع شي د دې لپاره بیا د یوټیوب جدا یو ایپس ته تاسو ته به تاسو د چینل چې څومره ډیټیل دی چې نن د هفتې ورځ د په هفته کې ستا ویډیو څومره خلکو کتل به پوره هفته کې په تیرې شوي 15 ورځو کې ستا ویډیو چا چا کتلله تا ته چا چا کمنټسونه کړل دي ستاسو ویډیو چا چا شیر کړې ده او داسې کم یوټیوبران دي چې په خپل جی میل شته چینل چلی هغو ستاسو چینل سبسکرایب کړی دي تاسو ته چې کم دی ټیم په ټیم ډیټیل راځي ٹیم پر ٹیم داسې نه چې تاسو ویډیو ورکړو هفته پس دوه پسې پته لګي تاسو هر ټیم خپل چینل چې کولای شئ په هغې کې بیا ډېرې قصې دي او تاسو چې ان شاء الله هغه یوه یوه قصه نه نو تاسو به په خپله وایئ چې یاره واقعي پیسې به زر شروع شي خو هغه ستاسو د کانټینه پورې ده چې ستاسو څومره ښه ویډیوګانې جوړوئ څومره په ښه انداز خلکو ته ایکسپلین کوئ او ملګري ته سن سه زده کړه کوي نو انشاءالله ستاسو چینل به ډېر زر روان شي تر سبا پورې تاسو دغه سوچ وکړئ چې آیا زه چینل جوړوما لکه ما چې په خپله کوم چینل جوړ کړی ما اوله کې ملګرو ته پته وه چې اکرم علی افیشلو نو ما به چې هر ملګري به ووي ستاسو چینل په سرچنګ کې نه راځي نو د هغې دپاره ما بیا تقریبا دوه ورځې چې کم دی په یوټیوب کې لګیا وم چې داسې کم انسه ده چې زه وزن له خوښه کمه او په دې نه علاوه پوره یوټیوب کې بل چینل نه د هغې د وجې ما خپل چینل له 107 نوم ورکو او دا 107 چې زمونږ ډېرې پخوانۍ نه زمونږ په دې نمبر باندې ګاډي هم دي او ډېر پې زمونږ چې کم دی بزنس هر څه چې کم دی دغه 107 دی نو زمونږ را چینل چې دی نو دا چې اوس هر څوک په سرچ کې راولي اکرم علی ډیش 107 تاسو اوس هم سرچ کوئ ویډیو سټاپ کوئ او لاړ شئ په بل موبایل کې تاسو لپاره ټولو نه په سر باندې زما نوم راځي نو تاسو له پکار دي که چېرې ستاسو نوم زه دله یو څو مثالونه درکوم که چېرې ستاسو نوم مثال په طور یوسف جان دی تاسو له نه دي پکار تاسو ورکوئ یوسف جان ځکه چې د یوسف جان په نوم باندې بے انتہائی فیس بک پیجونه شته او د یوټیوب چینل شته خلک پکې نوري ویډیوګانې هم خېجولی شي خو تاسو له داسې نوم سلیکټ کول پکار دي چې ستاسو د کار سره ریلیټډ دي ستاسو کوم کار کوئ پته لګي چې دا کس د چینل نوم د څه دی لکه اوس مثال په طور یو کس دی هغه ویډیوګانې جوړوي خو دا هغه چې کم دی ټریولنګ کوي مثال په طور کالام کې په سبا لځي پېښور ته پېښور نه بیا ځي سوات ته بیا د سوات نه ځي دیر ته دیر نه ځي باجوړ ته لکه د چلن یو سلسله یې لکه تاسو په پېښور کې چې زمونږ یو ډېر خوږ قدرمن عزتمند رور دی د شنګلې او په پېښور پوهنتون کې زده کړې کوي لکه افسر افغان شو راشد شو هغو لواګي ځکه خلک خوښوي چې هغو ورځ او شپه چې کم دی مسلسل چې کم دی سفر کوي روانی نو د هغو ویډیوګانې خلک په دې خوښوي چې هغو خلکو ته ناشنا ناشنا شینه ښایي نو که په تاسو کې هم همتی کیمرې مخې ته راشئ اوله کې به تاسو ته څه نه څه مسئلې نو انشاءالله تاسو به ډېر زر کامیابي حاصله کوئ او بیا هر څه به وشي تاسو ته به پیسې هم راشي ستاسو به پیمنټ هم شروع شي په ټولو نه اولنۍ کومه تنخواه چې سړی د هغې انتظار کوي چې لږه به راځي ډېره به راځي اولنۍ چې اډو ډېره هم کمی د یوټیوب نه که ستاسو چېرې خپلې ویډیوګانې خېجولي داسې نه چې کومه مثال په طور اوس نن سبا په دې واینز کې بونیرز واین او پی کې ټي وی واینز والا چې کوم دي شیرګړ والا هغو مخکې دي داسې نه چې تاسو د هغو ویډیو سیو کوئ او کټ کوټی کوئ بیا یې خېجوئ خپله ویډیو کوئ چې څه پکې وایي د اخلاقو په دایره کې دننه چې خلک تیز زده کړې کوي نو امید ساتم چې ستاسو چینل به زر تر زر به بر رواني تر دې ځې پورې به تاسو پوه شوي بیا هم که کم ملګري ته مسله ای چې زمونږ واچ ټایم په یو کال کې پوره نه شي یا یو کال نه لیټ شي
نو د هغې دپاره که هر یو مرګري ته مسله وي نو بېشکه په سکرین باندې زما نمبر راځي د واټسپ تاسو ماته په هغې باندې رابطه کولی شئ او تر د بلې ویډیو پورې مال اجازت راکوئ په لوی الله مسپارم. And press the bell icon. Never miss an update.